السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیرو قدر منوکتن کو دغا ڈاکومنٹری چتا سگور ہے دا تیرا پا علاقے کے اور اکزے ایجنسی کے دا مختلف و زیارتن پا حق لدا پدے کے من زنی تصویران تاستا اڑان دیکھو او زنی پلمنا چدا حق و زیارتن متعلق دی لکه تاسو چې کم زیارت د لری نه ګوره دا د لیډی کلی دی پدې کې د پیر کامل میر انور شاه بزرگوار زیارت دی چې د لری نه تاسو تخکاری. بیا د دویم تصویر کې هم د لری نه موسم بدل شوی دی او دغه زیارت تاسو وینئ. همدارنګ د دې حدود اربعا تاسو وینئ چې د غرنا د دې کومه حدود اربعا ده. دا دلته یو زمانه کې د دې خپل قبرستان او اوس هم هغه قبرستان د دې حق ته کسه هم زنو کسانو دا منی کړی دی. د زیارت د خرابې دون مخ کې چې کم حالت وو هغه تاسو وینئ چې څومره طریقې سره دا زیارت روغ وو. او بیا د خرابې دون بعد چې دا کم تصویر تاسو وینئ چې ساده ر پیښولې دي نو دا د زیارت ته خرابېدو نه بعد دغه منظر دی. د میر انور شاه بزرگوار چې کوم مریدانو او عاشقانو هغه هر کال راتلل دلته او تک را تک دی او د دې زیارت ساتنې کوله خو د پابندو د وجنه رو رو دغه زیارت خراب شو ځکه چې ساتنې اونشوه او لکه څنګه چې پکار وا هغه شان ساتنې و نشوه. نن موږ ګورو چې نه صرف دا زیارت بلکې مختلف زیارتونه دي لکه مست میر قاسم زیارت تاسو ګورئ چې هغه باندې هم تانبو لګېدلې د اول نه داسې نه وو په دې باندې هم ښکلې زیارت وو او بیا ځنې ظالمان راغلل او د غلطې عقیدې د وجې نه او چې شرکې ګڼل دا زیارتونه خراب کړل. همدارنګ میا میر عاقل سید زیارت تاسو ګورئ چې اوس کاڼي پراته دي حالانکه په هغه زمانه کې دې باندې هم زیارت وو. همدارنګ نور زیارتونه دي. په دې حق لمون خپل یو ملګری مولانا حسنین رضا صاحب سره خبرې کړې دي. راځي چې دغه خبرو ته غوږ شو چې هغه په دې حق له سوای. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم. درود و سلام وي د مقدرمن پیغمبر اسلام او د قدرمن آل باندې. د تحریک انوریه څو ضروری خبرې تاسو خدمت کې عرض کوم. د بادشاه میر انور اعلی الله مقامه زیارت متعلق څنګه نن سبا حالاتو کې د مظلومیت شکار شوی دی. دغه زیارت هم سلام دوستانو باندې بند دی، همې د زیارت تعمیرات خلکو باندې بند شوی دی. دا بزرگوار بادشاه سید میر انور اعلی الله مقامه د دې بزرگوار نیکونه د نیمه منوره نه دی د غرونو علاقو ته راغلی دی. تبلیغ دینی کړی دی خلکو ته د اهل بیت او صحیح لار خیال یې. نن سبا زمانه کې بزرګونو لکونو خال د بادشاه میر انور بزرګوار هغه منون کې عقیدتمند دی. تقریبا د دغه بزرګوار ټول مریدان د دنیا کونس کونس کې خاص کر تیرا بنگش او کرم ایجنسی کې پرته دی. د دې بزرگوار زیارت هغه د لیډی علاقې د اورګزی ایجنسی هډکوارټر سره نږدې یو کلی دی. هغه کې زیارت یو ځای کې جوړ شوی و خو تقریبا مخکینی څوره خبرې دي د دې د زیارت جوړولو تاریخ څه کله نه جوړ شوی دی. او دا قبرستان څه کوم دی دا د شیاو خپله مخصوصه علاقه دی که د بل چا حق نشته. دې متعلق څوره معلوماتي اغا حکومت ادارو ته خلکو پیش کړی دی ورته ور کړی دی. خو اغ باوجود تقریبا
1999 د بعد بیا دغه مسأله د زیارات سلام او دغه د جوړیدلو تقریبا یو سیاسي رنگ ورته ورکړی شوی دی. حکومت طرف نه څه مختلفو مشکلاتو شکار شوی دی زیارت. دی سلسله کې ډیر زیات کوششونه مختلفو کمیټیو مختلفو تنظیمونو د زیارت جوړولو د پاره وکړو. مختلفو وختو کې لوکل گورنمنٹ ته، صوبائی ته، وفاقی ته، قانون نافذ کولو والا ادارو ته درخواستونه پیش کو. د دې مظلومیت ورته وخیل د زیارت څه کوم حالات کې دا مظلوم شوی دی، د دې زیارت کوم بد حالات شوی دی، خو څه مشکلات دي، څه هغه وجه نه ده خبرې ته طول ورکړي حکومت، او څه کوم ضروري کار دی هغه د اجازات ورته میلاو نه شي. دی سلسله کې تقریبا د بادشاہ میرانوار صاحب منونکو دوستانو ځنو کسانو ریلی هم وبستې، خو موږ دغه یو دوستانه ماحول کې ښه ماحول کې چې حکومت هم مشکلات جوړ نه شي، خلکو ته مشکلات جوړ نه شي، ملک مشکلات نه وي، افراتفری نه وي، حق هم خپل حقدار ته ورسیږي. دی وجه نه د ښه دوستانه ماحول کې یو ځل بیا د حکومتي څوره ادارې دغو ته دغه خاص کوم، دغه ورنه درخواست ورته کوم چې موته د ښه طریقې سره دوستانه ماحول کې ورورولي ماحول کې، چونکې دا د مو هم قانوني هم شرعي هم عرفي هم اجتماعي یو حق دی چې دا مو پوښتی شوم، او دا په کار د موته څه شي زر و نظر د دغو زیارتونه کولاو شي. دی سره سره صرف د یو زیارت نه دی، دغه ډیر افسوس ده خبره زه کوم چې پاکو هند باندې د اولیاو ډیر احسان دی. ټول دین پاکو هند کې څوره اسلام راوړی دی، د اولیاء الله راوړی دی، ټول خبر دی دی خبرې نه. اخ باوجود هر علاقه کې د زیارت خپل احترام شته دی، خو کچیر د اورګزی ایجنسی علاقه ته راشي دی کې مختلف زیارتونه شهیدان شوی دی، زیارتونه ړنګ شوی دی، خراب شوی دی، او مؤمنانو ته اجازت نه ملوي کې څنګه جوړ شي. یو زیارت غنم دا سید بادشاہ میرانوار اعلی الله مقامه هو زیارت ور سره د بزرگوار نیکونو کې سید میر عقل بزرگوار دی، ور سره د سید میر مس میر قسم بزرگوار دی، ور سره د سید خلیل شیرازی بزرگوار دی. چې دغه ټول زیارتونه دغه علاقې کې نه پوهیږم څه خاص سیاست مطابق هغه څه شوي دي ړنګ شوي دي. لذا زه یو درخواست د میا بادشاہ څوره مینهوال دی غو نه کوم، یو حکومت نه کوم. د میا بزرگوار څوره مریدان دي، سیدان دي، که پښتنه دي، کور مې کې دي، تیرا کې دي، بنګخ کې دي، یا بار ممالیکو کې دي. د تاسو دی کار کې د کامیابی واحد راز و راه حل هغه اتفاق سره د اواز چتول دی، چې نور څوکم دی معطلی ونه شي، اتفاق سره په کار دی. یوه اواز سره د زیارت د بد حال دپاره اواز اوچت شي، ځکه چې دا یو لوی شرمندګي دی معتقدینو دپاره، مریدانو دپاره، چې دغو زیارت هغه یوه چادر ته دغه مزار راټول شوی وي. خدای دې نه وکړي چې دا نور مخته خراب شي. نو دا مو خواست چې تاسو که غواړو چې دغه زیارت جوړ شي، د اتفاق مظاهره وکړو، او دې دپاره کوم کسان چې میدان ته راوتلي دو مو خپله تحریک انوریه طرف نه دغه تاسو نه خواست چې ټول اتفاق سره، یوه غږ سره، یو مدد چې کوم غږ د میا مریدانو دی هغه سره د دې زیارت جوړولې خواري وکړو. بل حکومت نه مو خواست دغه خبره حکومت ته د ادارو ته چې کوم کسانو دغه کې لاس دی غوته خاص کوم څه د مؤمنینو د غزلونه نور دغدار نه کو، اجازات میلاو شي په کار دی. دا مو حق دی چې مو خپل عقیدې مطابق د خپل پیشوا د خپل مرشد هم سلام مو ته آزاد شي، هم دغه زیارت جوړول مو ته آسان شي. د شی او د سنی د اتفاق یو خاص محور و بل دا یاد دي چې عید ورځو کې خوشحالي ورځو کې شی او سنی خپل منځو کې اتفاق سدیږي کې عید منوول. نن هم دغه ځای ځینو ادارو هغه د اختلاف ځای ونه جوړ کړی دی، هغه اختلاف بوینی ونه پروان کړی دی. دا لګیږي د څه خاص سوچ سمجې منصوبې سره دغه ځای خرابیدلو خرید کیږي. نو موږ دغه کار موندې پرېښلو نه دی، ای څه حواله سره، هر حواله سره شیعه سنی انشاءالله دې باندې متفق دي. بیا هم
او طرف نه څه مشکل نشته، او کومو کسانو طرف نه مشکل دی او ته خواست څه د زیارت دغه سلام او دغه تعمیر اجازات متراکی د مؤمنون سنت د نور دغه دار نکی. السلام علیکم رحمت الله و برکاته.